ما تا د خپل غربت سخت او رز یاد دیلا ما تا د خپل غربت سخت او رز یاد دیلا ما تو اوس هم هغه بدبخت او رز یاد دیلا ما نه زما غشلیدل جامې نه هیریږي ما ته زما غشلیدل پیزار اوس هم یاد دی زما سورې سورې سادر ماستر اوس هم پروت دی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي زی په زانګو کې مزدور کړی یم نور څه غواړي د ناشنا خلکو یې اشنا کړی یم نور څه غواړي زی په خارونو ګرځولی یم نور څه غواړي زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي مانی رباب مانی منگے مانی ٹپا واغستا مانی یاران مانی جماعت مانی حجرہ واغستا پس سروس پر لکھیے دا گول لرے وسا تلم زید یارانو دا محپلا لرے وسا تلم زما غربت پلا زما سر نور سزیاتے کئی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي په ما یې د خپلو ارمانونو قتل یا هم کړی دی ما چې د خپل ژوندون ته مخکې وروستو پام کړی دی ما ویر په زړه کې د سهاره تر ماښام کړی دی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي په ما یې د خپلو ارمانونو قتل یا هم کړی دی ما چې د خپل ژوندون ته مخکې وروستو پام کړی دی ما ویر په زړه کې د سهاره تر ماښام کړی دی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي تی تور ته مې ژوند له یو څاڅکی رڼا رانکړه دې تور ته مې ژوند له یو څاڅکی رڼا رانکړه هغه زما و خو زما نه شو دنیا رانکړه څه به خدای نه راکوله خو څه تا رانکړه زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتې کوي دی څه زما نه ښکلی نه دی خو د هړ نور وهلی نه دی زړه یې انتظار چولی نه دی ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه زه خپل غربت لوگو تا چرتا پریخو دماغ دماغ